د اسلام آباد د ډي چوک د شهیدانو لیست راورسېد. دغه شهیدانو چې کوم هلته په هسپتالونو کې پراته دي مکمل معلومات را سره شریک کوم چې په کوم هسپتالونو کې پراته دي، کوم دي او د کوم ځای سره تعلق ساتي. د خیبر پښتونخوا چې کوم دي ټول پښتانه دي، نو هغه به لیست پر شریک کوم. ویډیو را سره مکمل وګورئ، د نور ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغه ته پته ولګي کنه چې چا څوک نو چې هغه پسې لاړ شي خپل لاشونه راوړي. ملګرو په دې کې اولنی دی محب الله ذل خیبر سره تعلق ساتي، بیا د شهزاد پېښور سره تعلق ساتي، او شریف چې دی نو دغه توربېله ډیم، وسیم سوات، ظهور پېښور، ځوان خان پېښور، وارث خان مردان، عمران خان درگۍ، طارق مردان، شاهد مردان. دا لیسټونه چې دي نو دلته مکمل نومونه وایم چې چا څوک نو هغه پسې لاړ شي. بیا سید علي پېښور، محمد اکرم ټانګ، محمد اسد کوهاټ، خلیل مردان، او بیا نصیب الله پېښور، نور اکبر ثوابی، عبدالمدین ایبټ آباد. او ملګرو دغه نه پس چې په کوم هسپتالونو کې پراته دي نو راشي کنه مکمل د هسپتالونو ډیټیل درته هم درکړم خیمه چې څوک هم د چا هم څوک نو په هغه پسې لاړ شي چې چا هم په دې کې نومونه وي نو کوشش وکړئ چې دا ویډیو هغوی ته ورسوئ چې په خپل کسانو پسې لاړ شي هغه لاشونه راوړي. ملګرو بیا چې په کوم هسپتالونو کې لاشونه پراته دي نو هغه هسپتالونه دا دي. په کې اول دی فیمس هسپتال، په هغه کې 215 کسان پراته دي، او پولیکلین هسپتال چې دی په هغې کې 42 کسان پراته دي، اسلام آباد میډیکل کمپلیکس کې 62 کسان پراته دي، ایڈوانس انټرنیشنل هسپتال کې 25 کسان پراته دي، بی بی اے پای کې 55 کسان پراته دي، کلثوم هسپتال کې 3 او فیډرل هسپتال کې 5 کسان پراته دي. ملګرو دا نوی لیست راغی، زمونږ اصل مقصد دا دی کنه چې چا هم څوک نه وي نو هغه په دې هسپتالونو کې پراته دي، دې هسپتالونو ته ځان ورسوئ. او دا کومه نومونه مې چې ته وویل کنه دا شهیدان شوي دي دا په هسپتالونو کې پراته دي. په ډي چوک کې چې کومه هغه باندې چې کوم فایر شوی د شپې دوی په هغه کې شهیدان شوي دي، هسپتالونو ته وړی شوي دي، دوی له غسل ورکوي، دغه نه پس چې دی نو بیا هغه کورونو ته لیږي. خو چې چا څوک نه وي کنه په دې نومونو کې د چا څوک وي نو په کار چې هغه لاړ شي او د خپل لاش راوړي. نو ټولو ته همدا خواست دی یار زموږ د پښتنو سره ډېر زیاتی شوی دی، زموږ پښتانه جذباتیان دي ځکه کنه چې جلسې او جلوسونو کې دا داسې کېږي یا پکې دماکې کېږي او یا پکې داسې زموږ د پاکستان کې جلوس کې یا جلسه کې نو هغه سره داسې کار بیا کوي کنه ځکه چې په دوی د اسرائیل نه زیات دي او نه دوی په چا باندې رحم کوي. زموږ اصل مقصد دا دی کنه چې موږ تاسو ته ویډیو جوړه کړو او تاسو ته هغه څه ووایو کنه چې کوم حقیقت دی، بل تاسو ته وښیو کنه چې په اسلام آباد په ډي چوک کې کومه شهیدان شوي دي نو چې هغه تاسو خپل لاشونه کور ته راوړئ سریبو د ختم نشي کنه. نو ما تاسو ته وویله او زما دا ویډیو ور پښتون ته ورسوئ.